الله به ما غوندې پاگل هم ساتي، الله چې تا غوندې هوښیاره ساتي. الله به ما غوندې پاگل هم ساتي، الله چې تا غوندې هوښیاره ساتي. چې زندگی میں گناہگارہ ساتي، نو بچ میں صد غم لبارہ ساتي. چې زندگی میں گناہگارہ ساتي، نو بچ میں صد غم لبارہ ساتي. او مظلوم صاحب شعر دا چې الله به ما غوندې پاگل هم ساتي، الله چې تا غوندې هوښیاره ساتي. الله به ما غوندې پاگل هم ساتي، الله چې تا غوندې هوښیاره ساتي. دا مسلسل حادثه فاروقه د زړه فضا میں سوگواره ساتي. دا مسلسل حادثه فاروقه د زړه فضا میں سوگواره ساتي. عارف سلطان صاحب یو څو زاړه شعرونه لیکلي. ما لسکون ساعتونه په قیمت کړي دي، ما لسکون ساعتونه په قیمت کړي دي، ما خپلو سترګو ته خوبونه په قیمت کړي دي. او دا چې نظر تیر باسي زړه تیر باسي مه تیروزه عظمته. دا چې نظر تیر باسي زړه تیر باسي مه تیروزه، دغو مخونو ته رنګونه په قیمت کړي دي. مننه. دا چې نظر تیر باسي زړه تیر باسي مه تیروزه، دغو مخونو ته رنګونه په قیمت کړي دي. او فاروقه زه ورته تیر شوی یم هر ځل سره، ما خو یې واړه دیدنونه په قیمت کړي دي. والسلام. ډېره مهرباني. بله به خالق دوی په زنه باندې تا قدرتی په زنه خال نصیب دی. بله به خالق دوی په زنه باندې تا قدرتی په زنه خال نصیب دی. او په موږ یو نه په تا سل مین دي، په موږ یو نه په تا سل مین دي. لالیه تا خو څه کمال نصیب دی. او ما بانخیل سخی او یار تر منځه، ما بانخیل سخی او یار تر منځه، یو مرکب لکه دیوال نصیب دی. او غزل ده چې ځان مې له زړه او زړه له ځان مرور، ځان مې له زړه او زړه له ځان مرور، ځان مې له زړه او زړه له ځان مرور، مودی کېږي د جانان مرور. او د وصال تږی یم مړ کېږم خدای زده، د وصال تږی یم مړ کېږم خدای زده، راشه لالي کړه هجران مرور. او مونږه د یو بل یو وینو تږي، مونږه د یو بل یو وینو تږي، د هر انسان څخه انسان مرور. او وکړم توبه او بیا ګناه وکړمه، وکړم توبه او بیا ګناه وکړمه، ښکارېږي داسې د سبحان مرور. او زما یې تور ویښته کړل سپین له غمه، زما یې تور ویښته کړل سپین له غمه، په زړګي سخت لکه سندان مرور. او ما بانخیل سخي ګناه کومه ده، ما بانخیل سخي ګناه کومه ده، په سله ما د هغه ګران مرور. دا یو بل غزل چې زما له زړه نه چې څوک تا وباسي، زما له زړه نه چې څوک تا وباسي، لالي اتنه به مې سا وباسي. او ځنې پڼسای په ستنې نشي باسي، ځنې پڼسای په ستنې نشي باسای، ځنه په ستن ټوله دنیا وباسي. او دا مې قاتل دی ماته مه ښکاروئ، او دا مې قاتل دی ماته مه ښکاروئ، د دا تصویر مې له خندا وباسي. او دا به ضرور وي مړ د یار په مینه، دا به ضرور وي مړ د یار په مینه، دا جنازه یې چې په غلا وباسي. او نن چې د دې خلکو یاري کوي خو، نن چې د دې خلکو یاري کوي خو، سبا له کلي به دې دا وباسي. او ما بانخیل سخي له تا بېلوي، ما بانخیل سخي له تا بېلوي، لکه پتنګ مې له رڼا وباسي.